السلام علیکم د شیرغمر خان ګردا او سرکل بابوزه وان سره د شپې سل پخوري او زموږ لیوی اهلکار باری سیبو دروړو ولن سېجو اسپیټال کې کرونا وایرس یو مریض حق رسیدلی دی دغه د چپن او د تپین او غسل وغیره په ډیوټۍ باندې وو موږ چې دا ډیوټي کوو دا د بطور سرکاری اهلکران یو طرف بطور مسلمانان او بطور د دې خاورې پاکستانیان خدمت په ځان اخت کړی دی دا څومره مړي چې دلته وشو څونه واقعات وشو د کرونا وایرس حقله باندې په دې کې موږ ډیوټي کوو درې واړه دا غواړی شپه ورځو پورې انشاءالله خدمت پکې وکړو خدای پاک دې نور خیر کړي د دې نه دوه مخکې مړي شوي درې مړي نو یو د شپې په 12 بجې باندې شو د هغې هم تدفین اثر شپې شپې شو د هغې نه علاوه بیا دوه په یو شپه باندې شو یو د خوازخیل او د بحرین تحصیل او یو د دغه رحیم آبادو نو هغه ډیوټي مونږ د درونو په شریکه باندې کړې ده الله پاک دې نور زموږ ملک ته خیر وکړي او خدای پاک دې دا وبا مرض ختم کړي زموږ د خیره او مونږ او ټول مسلمانانو خدای پاک دې نور خیر راکړي بسم الله الرحمن الرحیم بیگا هم ڈپٹی کمشنر سواد ثاقب رضا صاحب او اسسٹنٹ کمشنر باغوجو صاحب په دې ته باندې د منګلور په اسپیټال کې چې کوم د بنیر کسب په شی او هغه هم منتلی وو بالکل دا موږ تابوت او اصول موږ کړی به جنازه هغه نه بعد هغه موږ په عزت طریقې سره بنیر تور ور کړو نن سهار په ونی بجې باندې د خواجه خیر او شیدون کې چې کوم دی په سیدو اسپیټال کې هغه په شی دی د کرونا وایرس تلاسه دا هغه هم دی بس ټی ایم ای والا کسان ناغری دی هغه ولا غسل ورکړي مونږ د جهاد په نیت باندې مونږ د درې وړاندې کم یو اون ډیوټي کو هم د جهاد په نیت باندې مونږ دا خپل یو دغه شروع کړل دی چې میشن دی میشن دی زمونږ او الله تعالی دې زمونږ په سواد کې نور مړی نه کوي مونږ وایو چې را خدای پاک دې زمونږ په سواد کې امن راوړي مونږ د خبره کوم چې تاسو څونه احتیاط کولای شئ ډیر په ځانت ژوند دی نن سبا وخت کې سون احتیاط تاسو کولای شئ په خپل کورونو کې نه او مروزې بهر لاسونه نه یو دا بس تاسو زموږ سره د سواد د بچو سره د خلکو سره خیر وسلام موږ ته هر ټیم ڈی سی صاحب او ای صاحب د دې ډیوټیانو په اړه کې انسټرکشن راکړي چې ډیوټیانې خپلې کوئی پای کې بشپا ورځ دا نه وي چې اردا 12 بجې دي دا 2 بجې دا 3 بجې دي چې هر ټیم تاسو ته کال کېږي موبایل آن ساتئ او خپلې ډیوټي به کوئی اغوزم سره ټیم پرابطه کړي